मिश्तो से ډیر خلی نتینا او ماشاءالله ډیر خلا پروګرام لګیا دا د رب ذل جلال احسان دا او ماشاءالله دا د خړی پړی تبلیغیونه دغه مهنت دغه برکات دي او د میشتو سه د علاقې خړی پړی علما دغه ماشاءالله برکات دي چې میشتو سه څنګه داسې محفلینه لګیدلې دي ماشاءالله خلی علما او ماشاءالله فکرمن تبلیغیون نائب خان امیر صاحب دغه ظاهر شاه امیر صاحب دغه نکست الله خان دغه ماشاءالله دغه ملګری فکرینا دي او دا ملګری دا غم جن او دغه سره د الله پاک داسې ماحول جوړ کړه دا نو ماشاءالله ډیر ښه مهنت ته توسه په علاقہ سے دوات مهنت کیږي ځکه یو شاعر ته وی چې سونے کا ایک ذرہ سونے کا ایک ذرہ لوہے کے من پہ بھاری دائی کا ایک سجدہ عابد کی عمر ساری نو ماشاءالله داسې ښه ماحول الله پاک د مهنت په برکات سره جوړ کړه دا او مشتو سے چاته منتظری اچا بیان ته منتظری ماشاءاللہ یو شاعر سوت وی وچ عباد صبا دیکھو تو مہمان جو آنے والے ہیں عباد صبا دیکھو تو مہمان جو آنے والے ہیں کلیاں نہ بچھانا راہوں میں ہم پل کے بچھانے والے ہیں نو ماشاءاللہ مبلغ اسلام حضرت مولانا عبدالرحمن سے چمشتو سے ٹول دے دو بیان تا پہ انتظار بندی نو ماشاءاللہ داغا عظیم الشان بیان ہوئے او دا ماشاءاللہ پر اثر و پر کشش بیان ٹیمر روندہ نو ماشاءاللہ مشتو سے وے دغ بیان تا ټول په توجه په دیان سره رکشنی ماشاءالله زیز دعوت ورکاو مولانا عبدالرحمن سیتا چاروشی او مشتو سیتا بخشلی الفاظ سره موقع محل سره مشتو سیتا بیان کو مولانا عبدالرحمن سے Hayır guri para lorçiyor. Guri ta lorçiyor. माशाल्लाह जंडी हेले कली तो जो बयान कवेल का शाम से हेले ता हाजिर माल से स्केर वेड़े बाहो कोफा दो कोफा de ulama शहर दा जी मेरा इस्तज़ोन दी वैस वैसा काई से तो स्तर थड़ार में जोड़ को सारा और चीक में खड़े आखिर शागिर्द इस्तोस को मुझे खबर काई दे दे परा इस्तोस तो सबक तेर की कमी बेशी बे इस्तोस ना हो सी के ना तो जो इसके होने को नहीं लोड़ो से यार تشتا نسوسا چې پته هلاږي چا دې پر نسوسا رشتیا یې سیک سے کلا دې پر نستی مې فمان چې چیږي نشه کاش پاتې دلو کا پوتشلا یا سرنګ مې خوشاله ان شاء الله ټینګ وستا مخ شاټینګ شي وسا वो का पैदा बड़ा गौनी पैदा ऐसा ना धीरे गली गली कशकशाई हुई काची क्लास बोलता छोटी दो काची बोल पास टोल दी होए शामरे नहीं ना आमी गोने में चे बेरना घोड़ी ना चे जामुन गोड़े बियों तो शुरू शायद जी आलादा मोता हो तो sta तो फिक्र بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لوليه والصلاة على نبيه والوزن والعدل والفضل والنظم والعزم بالجزم بوحدته بكبريائه بسلطان وبإعلان وبإتقان وبإيمان وبيان في فرقان وحده لا شريك له وحده بوحدة موحدا بوحدة موحدا بوحدة وحيدا وأحدا بلا مدد وجدد ونسب ووصف في الكمال
لا شريك له ولا نظير له ولا مثل له ولا مثال له ولا وزير له ولا مقارن له ولا مكاظم له ولا مداني له ولا مدارغ له ولا جلد بلد ولد جسد رسو جزو نزو عزم له ولا جذب وزف غيب بيت قاب خصم له ولا مقارن له ولا مكاظم له ولا مداني له ولا مدارغ له ولا مناظر له ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له من يشرك في ذاته وصفاته وعاداته وآياته أو ليتبرك بغيره من نبي وولي وتقي ونقي ونسيم فعليه الخسران والوبال ثم نشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ورؤوفنا ورحمتنا ومولانا مؤيدنا مخدومنا معصومنا منظومنا مقسومنا مقصودنا أجدر الخلق جديرنا أعظم الخلق وأشرف الخلق وأحسن الخلق وأجمل الخلق وأطهر الخلق وأكمل الخلق وأنور الخلق من الحسن والصدارة والولاية والحكاية والعناية والهداية والأمانة والإمامة أعلانا وأجلانا وأتقانا وازهدنا وارفقنا وأحمرنا وأنورنا وأخطرنا وأكبرنا أحمر أنور أطفل أجدر أوسك أجمل أكمل الله ثم نشهد أن حبيب ربنا وصمدنا محبوب جدلنا ونزلنا ووصلنا إيماننا مبين فرقاننا هادي سبيلنا رونق جدراننا وعدوة نظمة قدوة رتبة وصوة حسنة وبدلائله القاهرة الغالبة الظاهرة الباطنة صعد إلى سدرة المنتهى في ليلة المعراج كشف الدجى ثم دنا ثم دنا ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدا صدقت يا رب الكريم قال النبي صلى الله عليه وسلم من تمسك بسنتي عند فساد أمتي فله أجر 100 شهيد وقال عليه الصلاة والسلام من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة أو كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم رضينا قسمة الجبار فينا لنا علم وللجهال مال فإن المال يفنى عن قريب وإن العلم باق لا يزال لنا شمس وللآفاق شمس وشمسي أفضل من شمس الدنيا خيالك في عيني وذكرك في فمي ومساك في قلبي فأين تغيب معرفت فنی شدن در وی بود هر که فانی نیست عارف که بود عارف آباشد که باشد حق شناس عارف از دنیا و عقبا فارغ است هر که وہ عارف نباشد زنده نیست. درست شریف تیری مپش ورست ویه جزا الله ریغ ویه ہو
عنا محمدا ما هو اهله. یوی وکاستا او یا فرشتے ذر زسوب لکی سلزلے چویے و وزر فرشتے 274 سال 200 سلیر او یا کولا سوب تلکی وہ تو سے ٹولے بارو بار متفقوشی لکی الدال علی الخیر کفاعلہ پنیکی دلالت کوین کا دا سے دا گویا کہ دای پخپلا بندے عمل کئی مدد اللہ پا جلال قسمی دے مورنے وہی وہ کاس پش دلاکاوے کرڑاوے انسانوں نے ہدایات پٹ پرت یو بچائی یو زون دے ہدایات میں رستر کا جوڑے دائشی کچھرے یو کا سیا پر راہ راست رونو شی نو دا دے لاکاوے دے کرڑاوے دے حلقات ذریعہ و سبب جوڑے نو اللہ دے مشتو سے دے تمام امت پہ حال رحمو کی عجیبا دور روندہ و روغائی تو سے کلیتا دا دوامزل پروگرام تالا آسی خورغلی ہو من لکا دا سے پروگرام دے رمضان نباد نو پروگرامی نو ہمیر روزناوی دواوی درائی سالیر پینزوی خو الحمدللہ تو سے ٹولوی چا الحمدللہ میں تو سے کلی غنده میں بیا چیرے لی دل اندے نا چه بچیون یای و شپنجیر یای و عالمون یای شہون یای وہ ٹول دا سے پر زاو کو پر شوق سرا پا نظر ماشی دا سے بے بل پلشتانا دا دے تو سے دے مشرون برکات تا الحمدللہ اللہ میں دغا سے قیامت رسا قائم و دیم لرا پر دین بنے وہ نن موجودات زونون اس پہ اپا نفرمانی سبو کے جو دا سے زون چے دو سارا اسکرین موبائل وی واغا پوک وی خیال میں نکی رہی دکھا چے دے سالیر کن جا دنیا نا مردوڑی اخپلا اتر سی نو پا دا سے دور شرعونی لکا دے بازور والا دے ٹول بازور دے لیٹرینے والا منحول سوی آگاٹر 4 موچیو پا دا بازور گنور گاٹ سی ٹولے لیارے گالیے مردوڑے شی نو کا سیک پا سپلیے شی ہو کا بغیر سپلیے نئی ٹول بیل موزائی نو دا سے دے بیل موزیے و دے مردوڑی سلابر موت تا دکا چے موبائل خویس دے میر نا دی یہ ضرورت یاشو و یقیناً چه ضرورت یہ ذکر چه خطو سے که دغزی تجربه لار پیدو میں کرو خوی دغه پا ذریعہ بنے نو دنیو شاین استعمال ہمانا ندا سترگ اللہ رو کڑی دی اس دعا کے اسم قتل دی یو رو دی و یو نرو قتل دی و چونکہ دی ننز و نونے سارا دی دیکھ شی دی ما دیر ضرورت نشتا دا جی دی غاٹے غاٹے کاروباریوں نے کا تجارت ول دی میرے ٹولاش پا دے مزونوں نے موبائلی نا آغا غلط استعمالی 5% کا صحیح بھی 95% یہ غلط استعمال آئی ویلی تو دا ایسا دے بینک مانیجر خوانا دا ہونا دے فیکٹری مالک تا چے تو دے لا سے ذرے پینجے ذرے شلے ذرے سکرین موبائل ہوتا کڑا پدا شدائی تشائی گئی ننوہ نسل میں تبوئی طرف ترون دا وہ دے ٹول ملکنا اللہ حفظہ باران رحمت بن کے دل چه حاجات یہ دا دے گردین وطن نشلی دا اسپاتالینا بیڈینا ڈاکتی جی کم مرازینا چه زناور تاور طلابان گونه تاور رون دی اول قتل چه دنیو شوشو قابیل بولا دا خابیل یہ قتل کا خپل وریر تفصیل تا ندری مخود ایغ دیواجنا اینی میں دنیو ونے میں وے پریش لے یو قتل دے مرا نقصانو کو پو میں ویشے چمجی پہ دوشل مخش میں ویشے چمجی نہیں وہ پو میں ویشے پو بیٹ یشے اغزی پہ دوشل اغزی مخش نوی وہ پو مزکے شے گردا پہ دوشل مخش مزکے گردینا نکور وہ زناور متول شیرکڑ مخش زناور متول نکور نیمے دنیو نقصانو خورو
نیمه دنیاونه مې وې پرېښلې د غونډې بیټي مخشه مې وادور وي نس مې وادور بیټي کام شو نو دا د یو قتل د واجه نیمه دنیا خرو پړلا تاون یو کو بیټي شه مې وې چمجی په بیټي شاغزي زنګل شه لوټ مار د دریندا ویم ځکه نه ګردینه پیدا کېدل وس خو دمرا ګردینه دی چې الله در رحم وکړي نو دا د میر د ګناه د نحست ته وجنه جی بلحت مولانا پیر در فکر احمد صاحب رغلو بدعتوں سے امر 10 الله سوتو 10 گنا مجمع وی خټول علمون مفتیون شخون د شپږمی غوند مخینه غوند بیا غا د وو جوړو به مو چې خدا پاکا په ګمراهی هو جمع کېږي دا ګوره د تو د پوره تو دین په نوم دمر خال جمع به چې په روډ رواتلی به داش پېژمی غون پر روان وی عالمون خدا سے دل کې پیغمبر وارثون دي کنه نو د علم ډېر لوی شان د چې دی بنو ټیم په لګېږي نو داش پېژمی غون مخینه په د عالمون شهونه پر روان وی او په روډ باندې خپل ډانسی نه لګیای دا خیا چاته نه ورتل چې دا په میټه د مجمع سرنګ روان مخشوي چیرې د مولانا د فقیر نه د چانه خیا کې د لګنه حیا میا پاو دو جی بلغتم ټول بانا مړو ځکه چې بانی مولوی سے دا ټول علمون مفتیون د شاګردون دي عبدالمومن مولوی سے بیا شاګرد امه ځکه تاسو چې ټول بانا عبدالمومن سوس پیژني پنځبون د شپته کول بانی مولوی سے درس کو 40 منټ تقریبا د خلک په وتل ولګه دل چې جنوزه نه وتل دادا سے راش روان ورکا حجر اسود چپی گئی پولیس و فوج ولا خیرون وی چې دا تشایدی چا ہوتے چې نواز شریف پر روان دا دی خو نواز شریف نه متاثر کړي دین نه خبر شي دا مدینه د جنان یو وارث ته جی بیا متخبلا حضور علیہ السلام اریوت شو چې مولوی سے په جنوزه باندې د طالبان مولون د مچی غوند شاخوي مو چې خدا پاکا چې اصحاب کرام نبی علیہ السلام کی زو خوره پاړولې چېغه سم رزر وی اصحابي چې میرا عشق او د خوره نه خټه جوړېدل نو نن د یو وارث د مرزر دا بیا د مش په علاقې شه عبد الله مولوی سے دایو لوی علم وجي د عبد الستار مولوی سے مشر بچایو بیا ور پسې د قبر نه به خلق مشوم نه بادیا نرتل منځینه او ترګړ به بیا په باندې پړنوي به دوا درې ځله دوا په باندې وشلا و چې به روډ ته داله روډ لا کی روډ باندې په 2 منټه شه 2-3 ډی جه راون الله فرمای خیری الیکا نازل وشرک الیا صاعد امو بنګونه مو طرف نه خو خیری نه درسي تو سه شرر درمی په مو چې واقعي ډېر جوړو وانګلو چې غو کرجو لګیا دي خو به ظلم دمرا ویش داستان دا چې بیانوای نشي چې کیم ظلم په کیما ساته لګیا دا جی هر محاکمه ولا نو آغا د الله رحمتینه بند کړی دي دا بل مصیبت پر شروع غیدا موبایل سے ډار شي دا دغه نورون خو بلیاره کړي خو شته وړکیا بلیاره کړي کام مستری بلیاره کړي مخشوي چیرې په کلی شي یو شلیګو چې شلیګ شای ول پر لپنګ وو بیغنا ریډیو وا به بیا چیرې چې کی مادو ټیپو چیرې یونیم سړای وو ایغه دغه یغه پر رغول بدا سے اوره اوره پټرول کلی شي یو ټي وی وو به چې کلی شلا ډلا شای وو کنا به واوي چې بایسکوپ تپلون کای سی اس په ټنګې شه بیغه نه بعد دا شاینر ډیر شول اس جیب تر رسل جیب تا نو د بیت الله طواف خالی وی نو د نبی علیہ السلام روزه سلام خالی وی و نو د مورنه ریاض الجنه چې دا مدینه جنانوی چې بین بیت و بین منبری روضه من ریاض الجنه د مو کېرو د مو منبر فاصله چې دودای جنت بغیچا دو جنتی روضه دو جی پریاض الجنه شوی لوړوي جنت په ټوکړې شنه په جنت شوی لوړوي دا جنتی یو ټوکړه دو جنتی ریاض الجنه د جنت بغیچا و منبر فوق حوضی حضور وی چې د مو منبر چې مدینه شه دا کنه
و منبر فوق حوزی د مو منبر په حوض کوثر باندې پوسه ده د منبر لون د حوض کوثر ده واځه کا ور په موبایل شدا مصیبت لګي کانی کیمره او پټوګون ودا شاهین جی ان شد عذاب الناس يوم القيامه المصورون سخت ترین غضب ده د تصویرې لارین کې جوړاوین کې بغیر پښتنه نه جهنم ته جهنم نو یو ویژ مکانډایر چکشي او مجمع نه حل کر ټلای درې قسم حالتي پاشه یو تصویرې اولاد متکبری حالتي او چې الله او رسول ته تکلیف ور کوي وس چې زاغه ته شای چې الله او رسول ته تکلیف ور کوي کېدای شي به میرا ټول په شرونو شي سمرا زونون دي چې دی زون خلیای چاته خلیاوي زونو صدر باندې شوی دی پتا کا پاری دی تو ته سیک خلیالي درشي چې ته بل چا غوندې زون خلیاوي مش په نبینا خلاشتا آیا اللہ سبحان اللہ اللہ تعالی جو تیرا نہیں ہے وہ میرا بھی نہیں ہے میرے نبی جی چے چاہتا نہیں ہے خواشا دے مان دی خوش چے تو پو وجود سے دے نبی تاریکے نشتا بے پتونا پوس پک نشتا تو پت عالمی ساتا شا انٹرنیشنل پکیے تو گوندے پک پا دنیو شا نشتا چے تو پو وجود سے دکشولی نبی طریقے نشتا تو دیمرز ان پکڑا دا کنا چے پدا شرمولے وے پا قیامت سے پتا لگا دائینے وے چے پا خدای کا سام دے سوی رڑمے دا کی سے اگڑے وزو مسلمان یو مسلمان تا میں گلے اگڑے نت سے کیے تو برش انبیاء علیہ السلام سولینہ کری چے واللہ دے آخرین ابھی امتیون ہوئے میں کہا وہ تو دے چاہو متیو پزون دے کری سدی لا یؤمن احدکم تم میں کوئی مومن نہیں تو سے مومن یا نشتا حتی کون احب الی من والدہی و ولدہی والناس اجمعین چیز پا اولودنا پا میر پلورنا پا ٹول انسانیتنا ومن نفسک اے تو پا زون نزدر گرون نہیں تو مومن نہیں لن تدخل الجنت جنت تنشت لئے لا یؤمن احدکم حتی کون ہواہ تبغا لما جئت بے اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے ہو جب تک تیری زندگی کی خواہش اس دین کے تابع نہ ہو جو دین میں لے کر آیا ہوں ایک وقت سے مومن کے دیں المرء مع من احب الی چاچے دے چاسر امین آئی وہ دے مورین دے زڑے مینے میں چاسر دی المرء مع من احب الی چاچے چاسر امین آئی قیامت سے بے غیسر چگیری ایسے خپل زڑے تورگوری چے زڑے مینے میں چیرے دی اے نرو دے شدے اے زڑے مینے وہ جذبے میں بدالے دی تو سے چے رمضان روشی بے میں چیرے رمضان رے را پر ڈیلے رہا ارسی دو میں بازور میں خاج بیت اللہ تا سے خاج گل پر ڈیلے بھی رغیر جی کوئرنا دا کود پر ڈیلے ہو بوسی ہے المنزتا پر ڈیلے رہا ہوزی ہے چے سنانگ علمیز دے اللہ حکم دا حاج دے اللہ حکم دا زکاة دے اللہ حکم دا رجا دے اللہ حکم دا دا سے نکاح تے اللہ حکم دا دے حضور علیہ السلام تاریکا دے نن نکاح تے مش پتشی بنے کہیں پا نکاح بند دامرا گمرائی ہو کی چه درائی سا لیر سا و خود میرا جنی بی دا چه مودا خدای و لوٹشی بازور تا کدی علمیس پا زڑی آئی دا ایوے نا پا ڈنجا لوٹشی بعد کا پردی ڈیلیتا تر انجا کے کئی اخپل تا کئی بیا کا خیر دے رب شوائی پا منڈا منی وہ سکائی بے چه کم ڈک سنونے تا روشی آخو پشنوس بی ایغی نیرہ تا انتظار بی بیدائی عزتمن مشرف خلط ویجے کا دے خدای دے کر خانے کعبے نہ رغلی دی آکلی وال چکیم پوتے یا بیدی تا پا خدمت شوی لوڑی بیدا مش پیشین مزدگار مشوم
مخستان دال جامع داره جی و دال در جنی ماریه لگے جی بیچے سرانگ ماریه جنی خوری بیوینا بعد بیا ڈیل تا ٹانگ ویر کی بیا نیمش پیرا صدا دریج سراو کی بیا سابول منزتانوشی چیگے دائی نو سالیر 500 شپیش رو تو ڈاکسنون در جنیه دا مزدگار میس کازو کی مشوم کازو کی پا کزمنا خو چل میس کازو کے کفر کے جے مانے شیطان کی ما ڈراما کری دو خوی واسا ہدای نو دو کری من ترک الصلاة متعمدن فقط کفر پاکستان میں منظور پرشلے سر سڑائی کفر کی جی اللہ تعالیوی چے مو تو اس وستانشتا تو آغا مالو کچھ شیطان کڑا بیا جی مشون میس پلیار کازو کی مخستان سر کازو کی سب واحد بے بیا پروتوی دارانگے میرا نوی پوشے دریمی بیاغا تقریبان مزدگار ٹیم وی دیئے چھے رونے جی کنا دے مزدگار منزر ٹیم وی لیا پلیارے ہو کی بے ورے ردا مشوم دیغے نرکزو کی مزدگار دیوے نکزو کی او بیا مخستان تا پا دخکر چلوٹے ہو مثالیان وی واو دا سینہ چکائی بے خوشد نغن رنگینا دریمی بے ورے سالیر 500 شدے و درائی سالیر 500 زونون مانے ٹول کلا اور سرا گمراشی نرو شدے دے میرا وروی دے غال من دینا خروب شی پاردائے غنڈے خروب شی ذکا چے غنڈے پوروشی چے رونے بے غنڈے بیزو غنڈے بیزو غد اس میں دا طویلی نہیں نا تا پیغلا ستا شدا چے دو دا پیغلا زون چاہتا جوڑائی خیر خدا نوی خویوادو آخو ٹولے نوی دی دا سے کتوب نشتا چے تو سے موتا روشا یہ دا سے یو کتوب یا نشتا چے پیغلے دے کیر نوزی دیگے دے کیر نو تلشتانا وہ چے کیما وہ دشوی شدائی آوے پا کول سے بابا کرا یو دا لے دریمی یو کول بل کول وی پلور کرا سی آو دیش بزور سے تیرے دائی نشے دینا ڈاکے چینچو ڈاکے رکشے دینا خالی کے دینا ٹول سپیشلی نا دینا ایس ودر ایک لمبر شرمولی نیرا پشر اغل انٹرنیشنل دیکھا یہ نخلوص پا موٹر سائیکلے اس ورائی ہائی ویندل یا خدای دے پکونڈ کا چے پکونڈ شوئے اللہ نبی فرمائی بدترین دے خلقے دے مشے گٹیا خلق اشر الناس بدترین دے خلقے نا آقا خالتی چے شزونے وے دے ساڑیے پا سورلی بندے سورلی کئی دے مسجد پا دروازے وے کی دے جی لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یرقبن الفروج غلا سرج لعنت پیغے شدے چے دیئے دے ساڑیے پا زینیکشن جی نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر منع کریے لعنت یا پویلا بدترین دے خلق نوے سین پنجاب تا چے لوٹ شیدی علادہ پیغا رحمو کی نو چے سرانگ میش پشٹاپ سے ڈاک سے نون مٹرون وی چینچی وی لوڑے دی آدھے پشٹاپ بندے مٹر سائیکلون وی لوڑ وی چے بے سیس ور لیا او تاسیخ لے کدوے شدے یو سڑائی وی او کدوا سڑی وی واشدہ وی او کلا کلا درائی سالیر پین دیتا ہو رسے ری دے موٹر سائیکل دے سنا میری دے غرہ سا پنوس وی دا سے پیوش غالی پا بنے نوس پاٹینکی پوس نوسوی نو دمرا خو پا نورون ساڑی نستان دا جائے اس پر شریعت سے پا دوین از یوتی خو گنجیش نشتا بلکہ پیغمبر علیہ السلام خو فرمائی چے اللہ سے کولے بعد دوے خواہن دے دا پا یوزے نسم لے انہوں دا دوا ورینا یخکیری اللہ سے کولے عمر سے چاہیے نو خواہن دے ونو ورینا شدے خواہن دے پا یوزے دمرا نشدے جائزے ندی لکہ اپرادی ساڑی ہوئے شدے سیزا دا میں دے پشتے نا خلوص کری دے خائیے نا خلوص کری وہ دا رائس نوا پاکستان جوڑائی ارتا نیا پاکستان کو پیڑا نہیں ہے کنا ایس وے مرا چکی ما دو پسکولے و کالیجے شے انواسٹی شے دے ڈانسے پی ریڈینا شے ریشو ایس تے چے خیر دے انواسٹی نرتی پہ وہ ایکٹر آوی ایک لمبر ڈانسر آوی کا خیر دے رفشو اے پیشاور گولے غطا ضرورت نشتا دی پکیرے شہر تا جوڑائی مخش والے مونے ویچے دا میں لینا دا من کا فیرون کائی
بینه په پیدلیه که خیر در رب شوی خدا خپل ارجوات کړ ایسے ڈانسے مقابلے دیجئے ہر شای ور شای غونډه طریقې ور شای ساده خبر مو وسته نه دیره نور سی خاوز داله بهیره ترتاری اور می جدا سو دا غونډه طریقې ور شای چرېږي په پیږي اے ٹیٹیے نا دالے چے کپڑے و غندی بانوشی جوڑے خیبر پختونخوا ہاکی ٹیم دے مسلمون خوائن دے چے پدا ٹیٹیے نار دو پالا شائن ہے وہ غستی نہیں بے ٹیم تا مخشنوشی تلائے اے خوائن دے نا میں ہاکی ٹیمی نار تا جوڑ کر چانا ایک کرکٹ ٹیمی نا جوڑائی چانا ایک چڑیا کی ٹیمی نا جوڑائی سیک یہ باس کے لانڈ ریس لے وہ سیک دے جوس کے لانڈ ریس لے دا سے دو تو سے دا سے نر سڑائشتا پشتین چے شدہ جماعت تا روالی جمیل منظور دیر ثواب ندا جی اے جامل منظور پدا ٹول کلی شے یون نر شتا چے جامع تا روالی دا ٹول قرآن پخا پخا اوڑا ہوئی ہے پدا گردی قرآن شے یو آیات شتا چے شدہ دا جماعت تا نسی پدا ٹول قرآن شے یو آیات یا نشتا اللہ پک شدہ جماعت نا ندی مانے کری دے نبی علیہ السلام درویش کولا رمدین سے یو حدیث شتا چے شدہ دا مسجد تا نسی نو خدای مانے دی نو رسول مانے دی وہ یو آرو وستائی خو نشی ہے دی پیغمبر علیہ السلام دے وفات فوراً بعد یا دے اصحاب دور دا اما جان عائشہ یہی چھے کہ اس پیغمبر علیہ السلام رمدائی وا بے ویشد دے مسجد نمانے وا اصحاب خو آغا خالتی چالا پو قرآن شوتولی چیزی توس نروزی ہاں جی اصحابی کا نجوم دی اصحاب کلہم عدل دی ٹولا دے لون دی ٹول دا اسمونس تیری دی ٹولے تا رضی اللہ عنہم رب ویلی دی لیکن میر بی بی عائشہ یہی چھے کا ایس پیغمبر رمدائی ہوا بے ویشدے پا مسجد بنے بانوا بیا دے عمر فاروق دور دا لیا خوی اصحاب دور دا دے فاروق اعظم پا دور شے شدے پا مسجد بانش لے جی بے تو سے نا پشتنا کہو چھے مسجد تا نشیر تلائی با کپڑے دی که اندرونی ماما گون دی یہ شرم اولیا دی خینا خلوصا اصل سے دا خینا ساڑی خلوص دی وینزلی دی چه نظر اشائینا روڑے ہو کیر تا اوشلا جوڑے روڑا کنچا دی مارکیٹ سے اوزے گوندے لگیا ہے چہرے پیغمبر بھی بیونے بزور سے سودوے کڑی دی اصحاب کرامے اول کڑی دی وَأَزْوَاجُهُ أُمَّهَاتُهُمْ دے پیغمبر علیہ السلام بھی بیونے ٹولو مات مائن دے دی میر سارا نکاح کیجی نکاح نہ کیجی لیکن رب فرمائی اذا سألتموہن متاغن کلا چے پیغمبر بھی بیونے نہ تو سے شائی غوڑیے فَاسْأَلُوهُنَّ مِنْ وَرَاءِ حجاب سول جو پا پردہ سے کہیے یو طرف تا میں مائن دے دی بل طرف تا رابی چے پردہ ہونا کہی تو سے قبرستان شاہ جگولے مخچر رمن کڑا تو سے کلی پلا جگولے دمڑے رہی قبرے سے میں اسپنساریا جگولے مخ رمن کڑا دا پا قبرے سے سیکی رمن ڈائی وہ مڑ لاش ندا زڑا جگولا دے ٹول کلی نانی دو بے سیکا فنورو چاہی دعائے پڑھ کی دی یو خطہ درائی وہ سالارام یہ سینہ باندہ پنزام یہ سار باندہ پینزہ دے کفنے کپڑے دی شپیجمہ پنجرہ پا چاہیے کہ تو سے کلیول نہ پا چاہیے شپیجمہ پنجرہ پا چاہیے گا نا پیغے پنجرے بیا پوس کپڑا چاہیے گا نا دادے مڈل لاش وہ کپڑے شلے جی وہ پنجرے پا کابر یہ بیا پاڑ کی ریا مائیے کا نر یا مائیے بیچے دے مڑی لاش نہ دم رہے پردے انتظام پر شریعت ششتا پا جانات سے شدے پرداشتا کا نا دے شدے پردہ پا جانات شادو پا مڑین یادو پا قبر کی دول شادو دے مشت سے حضرت فاطمہ زہرا دے حضور علیہ السلام دے زڑ ٹکڑا دو جی اللہ اکبر دا چکلا دنیا نا رخصتے جی دے نبی علیہ السلام دے جدائی نباد دے نبی کریم سلام دے کیر اہل و آیال اول ملکات چے دے پیغمبر علیہ السلام سر اپا مرگی بنے کے جی آغا جی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اشپے نبی علیہ السلام پخیب ویرہ گئی
د فاطمه لیره د تو پر شمای د حضرت علی رضی الله عنه په دسترخوان دا خو رجموته د مو څنګه ده یعنی سمانا چې تو نن اخري ورځ ده وګا وخت وجی به رجموته ګډ سره کوي اس وررا حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ته پژړو دو جی معافی غوړي چې ته د مخه مونږ او ته په موډر حقتا متمفی وکا زکا چې یو بچی و د دلا بیا مرته و چې پلورته مې ویا چې نبی کریم سلام نن د پښتنه ارته وکا چې دا خاون سمره حق ته په خپل بیبي پیغمبر علیه السلام فرمیل سړی بدن شه دانوي د دانې صحیح پښې چې زار نه ډاکي او دا د دانې د زار ډاک بدنوي و خپل بیبي په جبه وسټي د خاون د بدن زخمینا او نوینا دا شزه د خاون حق نشي ادا کول اویډ کې من کېری اخلا چې زنوا دیږ دا د مون نه کېری چې زخمینا او نوینا په جبه سټ پیغمبر علیہ السلام فرمیل چې شزه بچي ودایي به پښتناونه کوي ترونه کوي پښتناونه کوي زبردستی ما پکایي و مورینه عزیزونه نو دیتا د خاون حق مولیم دا اول پښتنه په قیامت شي د سړی نه د بیبي د حق بره شي کېږي اول پښتنه و خاون نه د شو د حق بره شي کېږي و بیبي نه د خاون د حق بره شي اول پښتنه دا کېږي د مورینه سعد بن اسود دا پرنګ پکیا دا او تیریا دا او په مدینه شه په وجود یې کپڑا نشتا کېریا نشتا دا نبی علیہ السلام ته روغای دا نن چې میرا نوسی او مسجد ډاکتا دا نکاح ته جی دا یو سنت ته چې د مشتو سي دا نبیون دي دا اصحاب دي دا ولیون دي بزرگون دي غوثون دي کتبون دي دا دنیا چې آباد دو دا یو نکاح په وجه آباد کدا سنت نو دا نکاح نو جی نو مشتو سي ته زمن نشي ویل مایند پلارته می پلارینا نشي ویل به بل څه وته ویل دا څه تو کنه جی نو یو نکاح باندې دنیا آباد دو اس دا نکاح ته ټول نبیونه په مان شه دا د اصحاب کرام تبع تابعین بزرگان غوث کتب ابدال اولیاء مسلمین مومنین ټول په مان شه نکاح ته جی به جز سو کو زخه پکیای او غریب یای متوسه خیر لیر نرو گئی نبی کریم سلام ته بل څه خبر وغای روغلو چې یا رسول الله مو بچی استرادو کوم مناسبه رشتای متر ولرا چې دای ورولو تنبیه وټا کولا پلور یې وروته چې سرانګه چاله چې پیغمبر علیه السلام رسول چې بچی په نکاح روګي ایک چوتاو قتل وچ زه تو ته بچی نه درکاو دا مسکینونه روان شو جی میری ور پام شو چې سرنګ خبره دو وچ دا خو سعد بن اسود دا سعد بن اسود په مدینه شه مشاهیر وجو اخوار چ په روند چې مل ډګار دو چې دا خدا سره رغلا دی غازون سره پرچمیو کو چې تا خو د امره پکتا چې سړایو ته وګوري هغه پریشان شي دا سره به میرا لیر گزارا سره انګای اگر اسه لیر ور پام شمیر پلورته چې سچ الله ته سپس پسای سره وایي دغه د لیر نه خبره پټه نه کړه و چې دا خو سعد بن اسود رغلا دا چې زو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ایتو نکاح رشته ته وچر لرلای تو سه ټولی چې سبحان الله دیو تا اول میر پلورتا چې به خود ته ما ګوري چې چار لرلای اخته ګوري همو کا بیل تیر دا او کا پکت جی چې موته پیغمبر علیہ السلام مناسب غنی به موقع بیل واخ خو تو سه نو سره تر یزو واخ سره تراو نو مساله دغه دو د خیر لیر نه د پښتنه باره شه زین واقعوی د لیر نه واقعوی قران داسې ویلی دی فن کې هو ما تاب لکم من النساء نکاح کایه ما تاب لکم چې درخواشه توست من النساء د شذون نه مسند و درې وسلر کنا جی اس نبی کریم علیہ السلام چې نکاح پسلر نسبت سره دا لمالها ولجمالها ولحسبها ولذات دینها مول دولت اجی جمال خل ولا ولحسبها جرنیل کرنیل میجر لیفٹیننٹ گورنر اجی ایم بی بی ایس بچی دو ڈائریکٹر بچی دو 17 بچی دو لمالها ولجمالها ولحسبها د مول دی واجه د خلولی دی واجه د چودرهاټ د ملکی دی واجه د گورنری دی واجه نکاح چدا دا د يهود و نصارا نکاح دی چا نکاح ته جی د يهود و نصارا ولذات دینها
د دین د وجنا نکاح کوي یاره د چاته چې ورکوي د خیر لر سویدا لګای ټنډه لګای ملونه تبلیغونه نیکه خلک سره نستایش تا المیزه او دس کوي شرابي خوندا چرتی خوندا جوړګار خوندا پډری خوندا جی ای جماعت لیاری لیدلیه نو دا پښتنه کوا خیر لیر چې چانا کوي پردا کوي المیز کوي قران یې ویلا دین علم یشتادا جی کالی کحالی تو مول و دولت تا ګوره نو دا د نکاح نسبتی ندی نو حضرت فاطمه الزهرا ته د خون حق مولیم دی پژاړو دوجی خون دینا مفی غړي چې ته د پیغمبر اسلام بچی ټول جنت سردوري د حسنین میری رضی الله عنهما تمو ته مفی وکا دا دواړه سره جوړي دعا او ته جوړي دا او ته جوړي چې روغل بچیون کړه حسنین رضی الله عنهما چې میر پر پژړو ولیدل کني دیا پژړو شو فاطمه او ته رضی الله عنها چې تو سه لوټ شي نبی علی السلام روزه زیارت ته ورشي لیکن لون د نابوت تو شو چې مو زیارت بیاو کی ورسی تو سه میرا خیری ورز دو علی رضی الله عنه فاطمه ته وی چې سره سم د حضور علی السلام اندیشنه و غمینای اس وی تو په جدائی بن غمینه اندیشنه کوي دیو ته چې سرنګ د پیغمبر په جدائی صبر کړه دسه مو په جدائی صبر کړه دو ته چې تو په جنازه ټول صحابه کرام جمع کو کا انصار دی او کا مهاجرین دي مشتو ساده اینه چې زایورر میں میر پرور میں مرشی بغون بانی مليونر غړي او تبلیغي اون و چهره چې دیندار خلق وی کنا کعبه میں غم شو دي نه یا ور سره بیر غړي چې مو د میر و د نیو د تر د نیکه جنازه په بند خشلی شي و درناشي و چې کلا د واخ خلیفہ موجود وی مومن امیر المؤمنین به اول د جنازه حق یا اغا لري د واخ خلیفہ د نبیون نه په دوام نمبر شه ابوبکر صدیق ته جی ابو بکر صدیق رنو خلیفۃ المسلمین دا امیر المؤمنین دا او د حضرت فاطمه په جنازه شه موجود نشته دا ویله دیو تول حضرت علی تا چې موتا نبی علیہ السلام ویل دي چې فاطمه لیره تو د پرده اهتمام کوي د مو په جام دونو د مو په کپڑے د چا نظر نه د لګي د مو د مرګ نه بعد چې د مو په کفن یا د چا نظر نه لګي مو د شپه شهوه زکه د حضرت فاطمه په جنازه شه امیر المؤمنین ابو بکر صدیق یا موجود نه ده به ګلا کړی چې خو دې وصیت داسو زکه مې داسې کړی دي دوا بچیون دی او یو حضرت علی دا پاس خابه شه یو صحابي دا ابو ذر غفاری رضی الله تعالی عنه نو چې کله قبر ته ورکی ځای به ابو ذر غفاری رضی الله قبر ته چې وو قبره خیال کوا د ټول جناز سردوري دو د حضور د ټکړه دو اواز تو شو چې لا حسب ولا نسب مو څنګه حساب نسب نه چلېږي قبر د اعمال صندوق ته جی د مو د خبره مین مقصد دغه دا چې د ټول جنات سردوري دو جنات سردوري دو ال فاطمه سیدۃ نساء اهل الجنه فیصله شوی دو چې جنات سردوري دو دو د پرده سمره اهتمام کوي و د میر د شذونه پردا دا شرمولی کپڑے چې په د بازار شلا کې دي د دغه کپڑے نه نبی علی السلام معنا کړی دو دا شرمولی کپڑے ما او خلیه په خدای کا سامل کا بالکل چې لاند لغله شدر لاله دامره شرمولی شینا چې دا خو میرو د سیکو لمخشه خدا چلی دلیانوي د وجود نه کپڑے بار لا کې د شده کپڑے تا قتلیا نه دي صحیح بچیا لقمان حکیم سے بچی ته وی و د مو بچی ازماری پشه خودری ما کمخیر وړو هو ټوکړه ټوکړه و دي کی اژدها پشه دریما آکاس در پشه مخر وړای و دی وای مړوي دي کی ټاکوي دي کی و د مو بچیا چې پشه پشه ورسته لوړ نشه حتی وچه شده پړکیتا ماګورا بے حدیث تے نبی علیہ السلام پا بند فیٹ کو العینان تزنیان وازناہم النظر وچی دسترگے زنا کئی دسترگے قتل زنا دی والو زنان تزنیان دا غوشینا زنا کئی وزناہم السما والیدان والرجلان میرا خپل مولی سے سنگائی بے میں آغازی مندرسہ وا وچ تو سے خطینا او پردگی نه چې پکیر شه پردی شه د پمان شه لاک نه همیش خو ساړی خپل شه دونر سراوه
وچ مدرسے سے کپڑے وینتی چې تو سے خطینه او پردګی نه د په مدرسې د شوه مدرسې سے تو سے خطینه او پردګی نه نر للې و مش خو شوه نه مش خو ساړی وچ نه کپڑے ودالې وینځي خپل مدرسې سے مې کپڑے لاکل او راځي دا شرمولي کپڑے ته سه وګوري ادغه نه نبی علی السلام معنا کړی دو داتا یوره کپڑے ما خلیه دا شه به حیات ابدا لاستینی نشتا گریونی نے سرلی دی سوکی نے دال تراخت رسی دی اور پیر شاہی کپڑے سیاتی علی امت زمان پومت میں یو دور روان دا نساؤن کا سرون ڈیر شده ودا سے روشی رغلی دی کاسیاتن عاریاتن کپڑے و غصی دی عاریاتن لنڈ لگڑ دی مائلاتن معاملاتن سڑی طرف تا میل کیری سڑی دون تر میل گئی رؤوسہن کا اسنمت البخت المائلہ سر پا سٹ پر وشتون گانڈا کری دی لکا دا بختیش پملا چکے نائیوی لا یدخلن الجنتا دا سے شدے وی جنت تا ندریمی ولا یجدن ریحہا مسیرتن کذا و کذا پا دا سے شدون دے جنت خوشبوئی حرمر رب کاسیات فی الدنیا عاریات فی الاخرہ ڈیرے شدے دنیا سے کپڑے پا قیامت سے ویلانڈ لگڑے چی گیری ویز داغ کپڑے خرطول کم شای چی پا شریعت سے حرومی دے گے وہ خستل و خرطول یا حروم دے وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِسْمِ وَالْغُدْوَانِ دا دے اللہ فیصلہ دو دے قرآن پا گناہ سے ویچے امداد نکوے نو ادغه کپڑے خرڅول حرام دي چې د ناری کپڑے دي دا نیکونه رنگینا چې کیم دي کندرون خرڅای دا د جهنم سکر واټه غټي تین دین نه یې و دا د هندوونه ملک نه د اسلامی ملک ته اسلامی وطن دا و مسلمانه خیر مسلمانه چې و دو په پښه باندې نیکون لګای پالش په دغه باندې دینا او داس کېږي و نه غسل کېږي دا بالکل پوکېږي نه ویسے میرا خواہندے پپشے پیرے نکونے پالش دا جی اللہ تعالیٰ پا قرآن سے فرمیلی دی وَلِيَضْرِبْنَا بِهُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ قرآن عظیم الشان سے دے شدے دے پڑکی پا سراول اللہ پا قرآن سے بیان دی چھدا سے دا پا دخپل وجود دے ریمائی وَلَا يَضْرِبْنَا بِأَرْجُلِهِنَّ او چے پمزکا دریمی دے پشینا وی آغوز نروزی چه پشنه ده چم نروزی ای تو ده لیاره تاگ یا پردادو جی مسلمان شده وی سندل نبپشه کئی ویلی چه غن آووز روزی مسلمان خیر چه ده پپشه پازیب وی و آج چن کئی نبی علیہ السلام فرمی و زوجها بذالک غن خرازن زوج پیجن خون او دا خمرگولی یا روزی وی انٹرنیشنل گدا خبیث و دا روزی دا چه دان مندکر نوزا بکل خطوت یختو بها چه دو کا دام وخلی خون تے پا جہنم شد یر کٹے جڑے و کا خوشبوئی لگولی و کیما شد کر نووتلا نبی کریم علیہ السلام زون نا حدیث نجوڑاو ہیا زانیتن نبی علیہ السلام فرمائی چه دا بدکوری شد دی اشرف علی تانوی رحمت اللہ کلی چه زوانا ویڈ کے کیرنا و تائنشی و که ایمرجنسی و پیچه کیم کپڑے سے غجل کئی پا کیر سے غجل پا کپڑے سے دا بے کیرنا ہوزی او اورا دای تسمه پپشه دی او گلون خو پخنده که آکشولی چه پس پینه پتخی گلون یاوتاو که جنی میں اور بخلے پپشه سے تیلائی او ایک ریول جنی میں توی چه که سالیری میرتی نزدو ملگری رو گلی نزد مورین عزیزون دا یونیورسٹی او دا کالجینا او دا سکولینا ویس پشے نیا پاکستان سے حقوق النساء دی نوے پا لیر راہ کاوے نوے پا خیر راہ کاوے چچیرے تلیوے وکا شده تا ده تیره تیره وکا تلوے چه بیوے جیل تا دریم ایغه تا ہوئے چه ورگوره نا دا تاوی حقوق النساء تو سے داغا حقوق خواشتی دوستو نے
لیدل غو اکثر 5 لمبر شي اسمت ویږي پولیو ولمو په لروغه یا بلوګړه غوټ سوي چې تاسو یو ته ډایرکټر وی کړی شي به چې مولوی صاحب په دغه شکیم کا بحث تمو چې ځکه بحث تصور خبرې کړه چې منا علی باټری اسسټنټ چې دا څه تاسو دی خو تیر ته وځه چې دا فارمولا ته شاید وي چې فارمولا خو مو ته پته نشته چې تاسو نه جوړې مو چې په میش په تاسو دمره شرینو ني چې په یورپی ملک کې پولیو نشته په میش مې پارس کړه دمرر باندې پارس کړه چې سېکی ور کاینا لینا د مونږ ته دی په جیل ته تاسو دو वो मो चिमिश को बेडीना डाकती अस्पताल से कैंसर मरीजों दी तेरदड़ी मरीजों दी टीबी मरीजों दी आहो क्लिनिक ता सिखाइए अस्पताल से रेग इलाज न कहिए जी बीमारों ऑपरेशन और गुण तक अच्छा ये प्राइवेट क्लिनिक ना होता है अस्तली दी नोए के सरदी सर निकारोनिया दी दे बिल्डिंग करया दी वस्तरे किसे दी अवे दी चादा बीमारों हो दी गाकता मुतखशरी पेशावर से एक डॉक्टर न मिंदा इबानी से एक बीमार न मिंदा چې مندي کې به غون کلینیک پکارتای اے سوراج کې مدو شوشو ډاکټرون چې دیغه شوشو غړ غړ کلینیکی نه دي امه کلینیک ته سخای نو د مورینه په هسپتال څخه ډېر مریضون دیغه علاج خو نه کوي او پولیو خو چیرې په قران څخه نه دی رغلی نه په حدیث څخه رغلی دي چې داسې شول کولا بعد د چې مراد وای به تی ایڈوانس علاج کو چې کلا بیماری ډېر شي به علاج کوا نبی علی السلام فرمایي لكل داء دواء لكل داء دواء د هر مرض د پر الله پاک علاج پیدا کړی دا الحمد شریف شفاء لكل داء اے ټوله بیماری مرضین شفاء په الحمد شدو حبۃ السوداء شفاء لكل داء د حکیمونه سره تیرے تیرے زنه دی کلوان جوتوي دا د هر مرض علاج دا اب زمزم د هر مرض علاج دا الصدقه ترد البلاء صدقه ټوله بلاګونه مصیبتینا ختمای و تو سے مشت دایوا کی ساری استلی دو مخشه وچ ټی بی لا علاج دا بیا چې کیما دو کینسر لا علاج شو خدای او رسول خدا سے اندی ویلی چې لا علاج شو د په خدای اعتراض روغای په قران یې اعتراض روغای په الله پر رسول په دوړې اعتراض روغای چې تو سوي چې لا علاج دي و نو خدای دا سوي لیدي و نو رسول دا سوي لیدي چې بیمار لا علاج ادا جی بیا مې او چې شادو جی چې تشادي خو هغه دی خو دار ته وشا چې میرا په سلارم پنځم شی به وسکولې ول مشترونه د ډابي روکل کړی کلی شه مولوی صاحب تمول یا جماعت خادم چې اعلان وکا کلی وېډ کی روغل به میرا مشمونه تکاتره وروچولې به دا کاتره خو مش چې پنځه کولې مشیم بچی تا وروچوای شي به مشمه بچی تا وروچوای شي کنه شي وروچوای تو څه نه پښتنه کو به موت چې دار تا وشا چې دا پیغله مې ویلې ریاستلې دي چې په تیرې شي فلاین کوچ مې نوست دي اورا چې کیمه د پردی ژنې سره او دواټي په ځنیا ور سره دي په دغه همیشه چرګ سره کړی کیمه وال وګونه پیلوینه خوري ځکه چې میر بیمارونه علاج کوي تو څه خو ټیپکه ول ور سره کښنه ولې و چې کیم کلی ته پلاین کوچ نسی اخ کلی ته په موټر سایکل درمی و چې مولوی سے به دغه جواب خو د مو سره نشته نو وررا سه کې پولیو په بنارو وتله سیکته انجیوز په بنارو وتله یو کېرته انجیوز ولا شوده ورغله و چې آی خیره دا مې ته شای ته ډلې دی په دا پړیه پیره و چې دا خو غوې دی و چې دا خو تاسو په غوې شه به پارک نشتا هغه خیر چیرې ورته لګولې په سروزه واتلی وا هغه وته چې خیر مشکره چرتله وستا په لیاره شه مخره نه ولیدل چې شردل و چې ویل نه و چې تاسو په خره شابه پارک شتانا اخو خره چې به ترتاریا ګرځي تاسو نه پښتنه کوی نو خدای و قرآن ته وګورئ دا د هندوانه طریقې او رواجونه پرېږدي بل خبره وی واته وکړو چې مړه وشي مړه به چې سرنګ په جام دینیه پردادو داسې د پردي سړینا په مړینیا پردادو لکه سرنګ چې میشو په قبر شه د جګول مخ نشي کدای داسې د پردي سړینا په مړینیا پردادو او کېرول شو د خويندې ولره نوسته کلی شو د میندور پکای په مړی
بیا چې کله کله مړه د کیرنه روبوسی به 3000 کسان مړی ته ورننوځي او 3000 خو ما ورنوځي یې ټول کېر د پردي کلی شده نه ډاکته جی یو نیم مړه خدا سه 4 سړی زخمی وی کنه او که زخمی وی خو چیرې خدای رسول پکې توبه شه دانشته دی چې به داسې درین مړای ځکه چې په نبی علی السلام پتر امیر حمزان یا په پیغمبر په اصحاب نه غټ مړی نه وی بیچاره اصحاب کرام دانمون طریقہ کړی دو چې 3000 کسان کېرته ورننوځي وینا بچه به کلا مړه روبوسی به ورره غون کلی پیغله په کاټ پیره لاګي با کر شاول سره لاګي خو یې کېر د مشر شده د ورره سره روبوسی و کېر ول مشرون تر زمن مو ترینا و نکینه ده به د کېر نه دمره روبوسی به ایره اخرت رسوړي چې قبر ته مې رسول نه ورره مشکله کله جنازه ته لوټ شي بیا کر شاول سره لاګي کاټ نو ورکه شده ور پیره لاګي دا بلډ رمټل دي نو په مړی شمه خدای حکم نه موت دي به پلويشت نه چیک قبرینا چې دی کنه د نبی علی السلام علی رضی الله عنه حکم ورک چې لويشت نه چیک قبرینا ټول ډنګوا په قبر شه داله اور غرماوي داله نو وخت می داله مش د قبر نه بنگلا جوړای پوس ماکشلی وندنه یو شلاګه پوس پنجره د خشلی د وندنه مرغ په شجن جان دا پس میں مخینہ گراولی دی زنینا میں خشلی کلی دی وزڑینا میں جن دی غونڈے دغه څه تو کاندو جی وہ چیرے گانے بجانے شاہینا میمے نبی علیہ السلام علی تاویل رضی اللہ عنہ وچ آغامو تاوا وہ کلوشتنا چک قبرینا ډانګوا ودا د درې مې و د نمې او سلوشت مې کړړې سدي دا په یو کې توپ شان نشتا تعین د ورې د نشتا غړت کول په شکایي بهار کې د غونډه خبره شتا خو طریقاز دا زنا خلک وی چې توسه به 5 پریون وسا اسړی 5 پریون خو میرا نه چې 15 تکبیرینه خو نه کوي میرا اسکات یا منی هریات یا منی صدقیا منی قبر تتلل یا منی او چې دا توسه کیم پرس کړی دی کنه دا پرس کول نشته دی چې یو شای په اسلام شنی و تو لازم کې کل بدغه ضلاله وکل ضلاله فی النار نو الله د امیر تو سے ټول ملک حفاظت کی تو سے کلا خو د خلی عالمونه شیخونه مفتیونه کلا دا په هر شیشه پښتنه ونه کوي د عالمونه قدر عزت نن پټرول ملک شه پټولا ضلع شه پټولا صوبه شه داله رکسی پټول ناکامه تنها چا دو په کیلنډر ناکامه دو په چاپړېسی ناکامه دو په بانګی ناکامه دو وہ تو سے دیکھلی دا مشتره وی خو در پشه مشترون تو سے دا پښتناو کی دا دی چې د پرایمری او د های د میډ سکول د چاپړېسی سے مر تنها چا په مې رینجا تیرا کی او مشترون ته چای و چای دوی ویر زرا شل زرا وتل دا سے دو وې مولوی سے بولا دوا زرا دونیم پدرې نه چی ګنشتا او پداشه په کېره باندې 100 روپیه 50 روپیه ورای بیزنا باندې خدوا مم یا شر بدل شي ودل یا 50 روپیه ور نه جمع کړه د 100 روپیه چې دنار بوسل کا پونټ فینه چونر بوسه دته دمر زیر ور کوي اے سورہ میرنا درسینا خالی شل په مسجدینا مشتا خلی عالمون نشتا مولوی سے مجبور شو چې کپڑے دی کندور سیک په منډیونه شه منشون دی او سیک لوړل بار لوړل کانی مليون تو سے مسجد و دے تو سے غند تو سے امر عالمون و مفتیون زکه چې خو ټول باندې مفتیون یاد دي او شیخون یاد دي به په 4 وچ په ټول باندې شه غاټه مدرسې په تو سے شوا چې جماعتینا در تانګ و نه را تو سے میں پرابلے بیتلی ہوستا چې زمن میں سکولے شه ډیر دي کا مدرسې شه شاید غزا منه او بابا دې میں خاجینا وکړو سکولے شه ډیر دي کنه ژبه میں انکار نه دا کړه زړه میں انکار کړه دا زړه قرآن حدیث سے کامیابی نشیر تلی دا بلخت یو کاس ټلیفون رکو 3 هفته وکړي مولوی صاحب موچ خدا خیر خیب ملی دلا موچ بارومینا باندې چې نه راوسه جوړیږي
وچه قرآن شریف و نو انزا قرآنو و سپین خط سڑائی وی و قرآن شریف یار نوڑو و مویر کونا دیر زیر میں سراو کو خو چه قرآن میں خلوص کو وچه بے قرآن خلوص دنا چه خلوص میں کو وچه کانی بے قرآن شریف سپین پریتو